السلام علیکم من مونږ ټول په کوی سړک په مشورې کې چار مارس تیارې کولې کې لار مارس لپاره من په نوخار کې د نوخار مارس راوتلې او ټوله ضلع پرویز خان په مشورې کې مخکې روانه ده او انشاء الله تعالی پر 4 تاریخ به د ضلع نوخار نه یو غټ جلوس وکړي اور اسلام آباد کا بازار رسائی اور عمران خان دار مطابق مل پاکستان تحریک انصاف پورا جذبہ کرے اور ٹول مرکزی اتحاد کی ان شاء اللہ عمران خان تب ٹول زال رساؤں اور پاکستان تحریک انصاف حکومت دے رہا ہوں اور امپورٹڈ حکومت خلاف کا فل احتجاج اکٹھ کو